السلام عليكم. په دې ویډیو کې به مونږ د تیر اکسرسایز چې کوم تمرین مونږ تاسو ته درکړو د هغې حل باندې کار وکړو. نو مونږ ویلو چې مونږ باید د یوزر څخه نوم پوښتنه وکړو او د یو کریکټر نوم به مونږ ترکې او یو کریکټر به مونږ ترکې. مونږ به په هغې کې د نوم به مونږ اندازه معلومو چې څومره ده، لین به معلومه او بیا کم کریکٹر چې مونږ ته یوزر راکې دغه کریکٹر به مونږ په دینو کې ګورو چې څو ځله راغله. نو د دې لپاره لومړی زه دوه وریبلې جوړوم، یو د نیم او بل هم د کریکٹر لپاره. نو دا به چې مونږ ته یوزر په انپوټ کې راکې، دلته یو کمنټ هم زه ورته لیکم. دو اریبل ضرور دی نو ځکه زه په یو لین کې اخلم، دواړه به مونږ ته په یو لین کې یوزر انپوټ راکوي. نو یو د نوم دپاره او یو هم د کریکټر دپاره. نو هغې نه وروسته دغلته ډاټ سپلیټ لیکو. سپلیټ دې باندې خو مونږ مخکې هم کار کړو، دلته راځو یو کامه لیکو چې مونږ دغه نوم او کریکټر د دې کامې په واسطه سره جلا کړو. نو اوس زه راځم په فرنٹ فنکشن کې، دلته یو کمنټ لیکم ورته، یور نیم لینت از، هغه لینت چې مونږ پیدا کوو هغه دپاره یو کمنټ لیکو. د هغې نه وروسته دغلته پلس علامه اضافه کوو او مونږ لینت پیدا کوو. نو د لینت دپاره د لین فنکشن څخه استفاده کوو. د لین په منځ کې مونږ نیم لیکو ځکه چې مونږ د نیم لینت معلومو. هغې نه وروسته یو بل پرنټ لین اخلم، په دې کې به زه دغه کوم کریکټر چې مونږ د یوزر څخه اخلو نو د هغه شمیر به مونږ معلومو چې څو ځلې دا کریکټر راغلی ده. یور کیر نیم از، نو دلته پلس علامه اضافه کړو. هغې نه وروسته مونږ د په نیم کې نیم ډاټ کاؤنټ، مونږ په نیم کې هغه کریکټر څه شی کوو شمیرو. نو دلته به نیم په منځ کې کریکټر شمارو. نو کریکټر دپاره هم مونږ یو ریبل اخیستی ده، نو هغه به هم دلته مونږ ولیکو. نو کله چې مونږ دغه پروګرام رن کړو دا به مونږ ته یو اشتباه سره مخ کړي. هغه اشتباه چې شی ده هغه به اوس تاسو خپله هم دلته وګورئ. مثلا زه ورته لیکم چې دا نیم کامه کامل ته ما مشخص کړې ده، نو د کامې په واسطه به مونږ دا سره جلا کوو. نو کامه زه ورته یم چې اے سو زر، نو دا به یو خطا سره مونږ مخکې ده وګورئ. نو د دې په خاطر دا مونږ ته وایي تاسو نشئ کولی چې دوه سټرینګه سره یو ځای کوي، هغه هم د پلس علامې په واسطه. نو دلته به راشئ د سټرینګ فنکشن نه په استفادې سره دا به ټول په سټرینګ کې واخلئ. بعد د هغې نه به دا سټرینګ ته تبدیل شي او بیا به دا کار وکړئ. نو دا ما سټرینګ ته تبدیل کړ، اوس به پروګرام رن کړو. اوس ما نه نیم غواړي، نیم کامه یو کریکټر زه ورکوم ورته. دوستانو دلته وګورئ د نوم چې کوم لینت وو هغه پنځه راغی او اے چې کوم وو کریکټر هغه هم یو راغی، ځکه چې اے په دې نوم کې یو ځل راغلی وو. دلته وګورئ پنځه توري دي په دې نوم کې او اے چې کوم ده اے په دې کې یو ځل راغلی ده. په دې کې یو بله خبره ده، که چېرته مونږ د پروګرام بیا رن کړو، زه دا پروګرام بیا رن کوم. دلته ګورو مثلا زه دلته لیکم چې دا نوم لیکم کامه ان، زه غواړم چې ان وشمیرم چې ان څو ځلې راغلی. نو دا به مونږ ته ان صفر ښیي ځکه چې ان په وړوکي حروفو کې ده. نو د دې مشکل د حل کولو لپاره راځو مونږ دلته نیم ډاټ، دلته به مونږ یو بل ډاټ اضافه کړو او دلته به ولیکو چې لوور، یا هم ما په غټو کې ولیکلی وو که چېرته په وړوکي کې لیکي وړوکي پیدا کوي دلته، او که په غټو کې لیکي بیا په غټو کې. مثلا زه ورته لیکم چې لوور، زه په لوور کې پیدا کوم
द प्रोग्राम से पिया रन को मा राजू दलता ये अनुम लिखो द नुम लो रुस तक कामा एन एन पगा टके द जेप पे वर्ड को की लिखा मा हो वो रुच पैदा के अंत करा दोस्तानो गुरे एन पगा टके वो माते पे वड़ो के होश मेरा नो अवले माता दानुम एकम इंच दागे लोअर द तब्दील के बाद आगे माता वश मेरा कचिर तथा सो वाड़े नो आप पर हम इस्तेफादा कवल शे नो आप पर तासो खपला अमली कार पे बांधे हो के छे या उसे कंसेप्ट मु पे खलास शी या उसे मफहूम तेरे ना वाखले नो हिला लारम छे से मफहूम मित्र खस्ते हुई नो कवीडू मुखो खशी हुई नो खपलो नूर मलगुरु सरे शरीका करें।